شروع سره بس پل کیسے وہاں سے یہاں تک لے کے آیا ہے. اللہ تعالیٰ کی طاقت کا اندازہ آپ لگا لیں کہ اتنا بھاری برکم برج پانی جو ہے نا اپنے ساتھ لے کے آیا ہے. جی اس وقت ہمارے ساتھ اسسٹنٹ ڈائریکٹر لوکل گورنمنٹ بخشیر خان موجود ہے. ان سے جانتے ہیں کہ کیا صورتحال ہے. سر آپ نے تباہی دیکھی, پورا جو منگورہ شہر ہے ندی کے ساتھ جتنی بھی آس پاس مکانات ہیں دکان ہے سب تباہ ہے. گھروں میں 12 فٹ 10 فٹ تک جو ہے نا ریت پڑی ہے. اس کو نکالنے کے لیے بحالی کے لیے کچھ اقدامات ہو رہے ہیں. جیسے کہ آپ کو معلوم ہے کہ کل بارش کی وجہ سے ضلع سوات میں, اور یہ آپ کے نظروں میں ہے, آمنے سامنے آپ دیکھ رہے ہیں کہ بہت زیادہ نقصان ہوا ہے, جس میں سٹی لوکل گورنمنٹ, ڈی جی لوکل گورنمنٹ اور ڈپٹی کمشنر سوات کے ہدایت کے مطابق میں اور میرا محکمہ اے ڈی لوکل گورنمنٹ تمام سٹی کے ساتھ موجود تھے اور پورا رپورٹنگ کر رہے ہیں. تو انشاءاللہ ہم امید کرتے ہیں کہ گورنمنٹ اس کے اوپر جلد از جلد اپنا کام شروع کرے. لیکن ابھی فی الحال ہم جو ہے نا صرف رپورٹنگ کر رہے ہیں. رپورٹنگ کی حد تک ہم محدود ہیں کیونکہ جتنے نقصانات ہوئے ہیں ہم اس کو کمپائل کر رہے ہیں اور اس کو پروونشل گورنمنٹ کے ساتھ شیئر کریں گے. یہ گھر ہے, گھر کے اندر مکمل یہ گاڑی یہ تاشی بابوچے میں کس روڈ پہ یہ برج کی وجہ سے پورا یہ صاف ہوا تھا پانی, اور پانی اندر گھروں کی. یہ بھی ایک گھر ہے, یہاں پر چلنا پھرنا بھی محال ہے. یعنی یہ جو کیچڑ ہے آپ دیکھ سکتے ہیں 1-1 فٹ یہاں تک جو ہے نا کیچڑ موجود ہے. اسی طرح گھروں میں 2-2 3-3 فٹ تک جو ریت ہے وہ بھی موجود ہے. تو زیادہ مشکلات ہے, لوگ آ جا نہیں سکتے. یہ سب لوگ بے گھر ہو چکے ہیں. یہ بنگلہ دیش محلہ ہے. جس طرح مطلب یہ منگورہ جو پڑ ہے اس کے کنارے پر واقع ہے اور مکانات یہ کافی دور ہے, لیکن وہ اللہ تعالیٰ کا ایسا عذاب آیا, اتنا قہریلا سیلاب تھا کہ وہ سب کچھ بہا کر لے گئے. اور جو چیز یہاں رہ گئی ہے وہ بھی جو ہے نا اس میں وہ اتنا کیچڑ اتنا ریت چھوڑ کے کہ چلنا پھرنا بھی محال ہو جاتا ہے. السلام علیکم. وعلیکم السلام. بخیر علیکم. خپل طرف سره وکړو دا راته ووایي چې دلته کې څومره نقصان شوی دی او دا کم ځای دی. زما نوم جی قاری فضل خالد صاحب دی چې د دې جومات په پیش امام صاحب یم او دې محلې نوم دی بنګلادیش او په دې کې سیلاب چې راغلی نو سړی زیات تاوان نشوي نقصان نشوي او ډېر شدید او داسې ناڅاپه راغی چې بیا څه قسمه تحفظ او بیا خپل حفاظت ګران شوی نو په دې وجه باندې بیا څه کېدل نو څونه اوبه وه اوبه چې وه نو په دې هر یو کور کې تقریبا 10 فوټ اوبه ولاړه وه او جی او دغه څه سامانونه چې دا ټول خراب شوي مکمل طور په دې څومره چې لاندې په دې چھت سامان مکمل خراب شوي دي او جی او جومات ته هم وتلي دي. جومات کې بالکل جومات کې ډېر زیات نقصان شوی دی جی او جی دا راته ووایي چې څه کول پکار دي, څوک سرکاري څوک انتظامیه والا څوک راغلي دي؟ تاسو اوس تاسو ولنه قسم تاسو ولې تاسو راغلي او هیڅ څه تاسو نه خیر سرکاري نه تاسو پته لري تاسو جی شیرین زاده شه مهرباني. او جی دا راته ووایي چې څه کول پکار دي اوس موجوده قبل پرس که تاسو دا ویډیو څوک ګوري حکومتي چارواکي ګوري هغه څه وکړي؟ ټول نه ولنه لازمي خبره خو دا چې د بجلی مسله ډیره زیاته پیچیده ده چې بجلی مسله حل شي او د اوبو مسله د اوبو بالکل نشته ده او ګیس هم نشي دا مکمل طور خراب شوی دی کنه او دا سره خلکو فینانشلی کنډیشن ډیر زیات بیا خراب دی چې د سره په دې اسانه سازاله وکړي شي خلک به کور شوی دي او د ټول ناولنه خبره دي کورونه د لار صفای دي چې مته کورونه کې دنه 3 او 4 پروډکټ د خټه پرته ده ټول ناولنه د دې د وسول تنظیم پکار دی. زمون د حکومت نړۍ د بیا ګیله دي تر اوسه په څو راکاره شي هم نه دي چې منګور کې څه شي د څه نه ده شوی. ټیک ډېر زیاته مننه جی.
हाँ تاسو وکړئ په دې کمرو باندې ټول ډېګې پرتې دي هېڅ پتې نشته لکه زه یې په خپله وړی وم ته وړی وې زه یې وړی وم ما دا زویم دغه کړی دا ګېټ یې راباندې وشلو ها دا اوبه چې راځي دا ګېټ وشلېدو الله بس هغه الله بچ کړو ها میټر دا ګیس پیپ مې نیولی او دومره اوبه وې الله اکبر دا مخامخ دي دا پورې چپه چې راله که نه بس داسې ووالم خو بس د چا دوا به د مشرانو د مور پلارو بس په لاس باندې مې دغه ګیس پیپ راغلی دی او دغه مې راونیو چې راومینو چې بره په میټر باندې را ختمه نو هغه شی راباندې مات شو بیا ها چې مات شو بیا ښه چغې مې والې یو ملګری په دې کوټه باندې ولاړ وسته نو هغه د دې ګاونډیانو نه رسۍ راواغسته چې رسۍ راواغسته جو هغه چې ما ته رسۍ راته وکړه چې په رسۍ میزان مه توړو بس دا الله په خدای دې نه ژوندر کو الله دې سم مدد وکړي موږ په دې باندې هم خپيو په نور مسلمانانو باندې هم خپيو خو دا ټول نه غټه خبره ده چې سړی ژوندې پاتې شي الله بیا مدد وکړي او زه دا غواړم څومره چې زمونږ حکومتي چارواکي دي اوله پکاره چې زمونږ د خلکو بر وخت مدد وکړي مننه تاسو راځئ استغفر الله نو بس الله دې خپل رحم وکړي دا خو د آسماني اپاتو او پکار خو جوړدار چې موږ په دې صبر وکړو او انتظامیه دا پکار دي دا ټول غریب خلک ته چې د دې سر برپور چې څو نظر کېږي چې دا تاونو سره وکړي دا لارې لاره کې 15 فوټه مالبه پرته ده کورونه چې دي خو د رنټر سره وار دي زموږ دا درخواست دی چې بس زموږ سره هیلپ وکړي زموږ سره چې دا لکه دا به خیر تاسو ډېره مننه درته ये आप देख सकते हैं जितनी भी मकानात आप देख रहे हैं सब के सब तबाह है ख़राब है ये सामान अगर आप देखें यहाँ पर ये घरेलू सामान है पूरा जो है ना वो ख़राब हो गया है अब इन लोगों के पास घर भी नहीं है खाने पीने के लिए भी कुछ नहीं है तो हुकूमत को हंगाई बुनियादों पर जो बड़े बड़े दावे करते हैं NGO वाले और हर कोई कहता है कि हमने ये कर दिया वो कर दिया तो अब कब करेंगे ये जब सारा सामान इनका ख़राब हो जाएगा तो यहाँ पर जितनी भी एरिया है यहाँ एक भी घर सलामत नहीं है तमाम जितने भी मकानात है इसमें पानी अंदर चला गया है और सामान जितनी भी है वो भी ख़राब घर भी ख़राब और ये जो रीच आप देख सकते हैं थोड़ा सा इस तरफ कैमरा कर ले यहाँ तक पानी गया है जो ये जो तारे हैं आप देख सकते हैं तो 10-12 फीट जो है ना ये या 13 फीट से ज़्यादा है ये 13 फुट से ज़्यादा 15 फीट जो है ना पानी यहाँ तक आ जाता है तो लोग क्या करेंगे कैसे रहेंगे तो बहुत ही ज़्यादा मुश्किलात है ये ठीक है कि यहाँ पर जानी नुकसान अल्लाह का शुक्र है कम हुआ है यानी बुनेर के मुकाबले में यहाँ पर बहुत ही कम हुआ है बुनेर वाले भी हमारे भाई है वो भी हमसे है हम इनसे है लेकिन यहाँ पर नुकसान जो है ना माली तौर पर बहुत ज़्यादा हुआ है आप सोच भी नहीं सकते कि लोगों को क्या हुआ है ये जो लोग आप देख रहे हैं ये जिंदा लाशें बन चुके हैं इनके साथ आप लोगों ने कुछ करना है زمانو خو پزر کریم ده پتوتا مشهور ہے د لنډی کس بنگلاديش دا د ما کور ده دا سیلاب راغله ده بالکل سونه کمرې وې دا سونه سامانو سره ته د کور به وکنه دا تقریبا دا سلور کمرې کور ده زما ها او پرون چې کوم ده په 5:30 بجې باندې سیلاب را روان شو ها 5:30 بجې باندې نو هغه ریله چې راله پوه شو نو ما چې تر سیلاب دونه ټایم نه لیدلی په هغه یو 15 منټې چې بیا کم شي کم شي خو دی چې راغی پوه شو چې دا سیلاب چې راغی دی تقریبا یو غنټه دی و جو هغه ریله کمه شوه بیا یو بل ریله چې راله که نه هغه بیا دونه خطرناکه ریله وه که نه چې هغې بیا مونږ له ټایم نه دی راکړی هغه بیا په 30 فوټ کې په بلندۍ کې را روانه وه او هغې چې مونږ وکتل پوه شو نو مونږ یې بنګلادیش په ختم وي بلکل دا کورونه ټول تباه کړي دي دا کورونو کې بلکل نه اوبه شته زموږ کره دسکو نه زموږ کره چې کوم دی نو دغه شته نه بجلي شته نه ګیس شته بجلي ستنې مکمل ټولې ناستې دي زموږ بنګلادیش ډېر متاثره شوی دی د خدای پاک د خوږې نامې نه دا شه به پوه شئ په دې کې به زموږ خدای پاک خیر اچولی زه خو غریب سړی یم د خدای غریب یم دا زما کور دی 40 کاله ما مزدوري کړې ده ما ځان راخ کړی
هغه کور زما چې کوم دی مکمل تباہ او برباد شو. تاسو د خدای خوشاله کې پاکستان زنده باد. دا زمونږ تر او د دې نقصان شوی څلور کمرې کور ده په چینه مارکیټ کې دکان دی هغه دکان تباه شوی د پټو دکان دی اصل اړې موړي وسه نشته. تاسو هم باندې احسان دی تاسو راغلئ تاسو موږ سامان یو تاسو موږ شکرګزار یو لکه دکان هم تباه شوی دی جي په غټه توګه باندې دا کور څلور کمرې په دې کې موټرسایکل هر نمونه شی لو شی او څه خبره ده نه تاسو موبایل دی خبرې کوئ امداد وګورئ جی زموږ فریجونه هر نمونه شی خراب شوی دی او زموږ د کور ډېر نقصان شوی دی دا اوبه وینئ چې دا یې پل هر څه ډوب شوي دي تاسو خپل امداد وکړئ والسلام. اپنا نام بتائیں اور یہ بتائیں کتنا نقصان ہوا ہے آپ کے گھر میں بھی اور آپ کے محلے میں. میرا نام شاہ فہد ہے اور میں اس علاقے شریف آباد سے بلانگ کرتا ہوں اور دراصل یہاں کی جو علاقہ ہے وہاں سے متاثر تو بہت سے لوگ ہیں. یہاں کے آس پاس جو گھر ہے وغیرہ سب لوگوں کا جو سامان وغیرہ ہے وہ سب تو تقریباً وہ لے گئی ہے اور گھر ویسے ویران سے ہو گئی ہے. اور یہاں پہ جو پانی تھا نا وہ تقریباً 10-12 فٹ تھا یہاں پہ اور لوگوں کا جو کھانے پینے کا سہولیات ہے یہاں پہ تو ان لوگوں کے پاس میرے خیال میں کچھ بھی نہیں بچا ہے. نہ پانی کا کچھ بندوبست ہے نہ بجلی کا ہے نہ کھانے کا ہے تو کچھ بھی نہیں ہے یہاں پہ. تو کیا مطالبہ کرنا چاہتے ہیں؟ تو ہم حکومت سے یہ مطالبہ کرتے ہیں کہ یہی لوگوں کا جو لوگوں کو فرسٹ آف آل کھانا فراہم کرے پانی فراہم کرے. بجلی کا جو سہولیات ہے وہ تو کچھ بھی نہیں ہے. بجلی یہاں پہ تار کھمبے وغیرہ وہ تو زمینوں پہ پڑے ہیں. تو فرسٹ آف آل حکومت سے تو ہم یہی مطالبہ کرتے ہیں کہ لوگوں کو کھانا فراہم کرے کپڑے وغیرہ جو بھی ہو جو ضروری مطلب زندگی کی جو ضروری سہولیات ہے وہ فراہم کرے. اور مطلب یہاں کی جو راستے وغیرہ ہے ان حکومت کے جو محکمے ہیں ان سے ٹی ایم اے وغیرہ ہم ان سے بھی مطالبہ کرتے ہیں کہ وہ لوگ اپنے بدن آپ لگے ہوئے ہیں کہ صفائی وغیرہ کر رہے ہیں. تو ہم اس سے مطالبہ کرتے ہیں کہ یہ جو صفائی ہمارے ساتھ ہی کرے. یہ جو لوگوں کا سامان وغیرہ ہے وہ سٹنگ وغیرہ کر دے. تو ہم یہ مطالبہ کرتے ہیں انشاءاللہ ہم یہ مطالبہ کرتے ہیں حکومت سے. انشاءاللہ حکومت ہمارا ضرور مدد کریں گی. بہت شکریہ. سابق ایم پی اے محمد امین ہمارے ساتھ موجود ہے. ان سے جانتے ہیں کہ کیا صورتحال ہے. سر آپ نے کیا دیکھا؟ ننگورہ کے ندی نالیہ جو مین جو خڑ ہے اس میں سیلاب نے سب کچھ تباہ کر دیا ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. جیسا کہ آپ نے کہا زیادہ بھائی کہ بہت تباہی ہوئی ہے اور لوگوں کے گھر سارے ختم ہو چکے ہیں. گھر کے اندر اگر 4-5-6 فٹ پانی اندر چلا جائے تو اس کے اندر جتنے بھی کارپیٹس اور بسترے اور سامان اور اشیاء خوردنوش وغیرہ جو بھی ہے وہ سارے کے سارے ملیمیٹ ہوئے ہیں. لوگوں نے بس بڑی مشکل سے جان بچائی ہے. باقی سارے لوگ بس خالی ہاتھ کھڑے ہیں. دوسرا یہ ہے کہ لوگوں کی جتنی بھی مارکیٹیں تھے اور جتنی دکانیں تھے ان ساری دکانوں کو بھی بے تحاشا نقصان پہنچا ہے. اور اس طرح محسوس ہو رہا ہے کہ کوئی ایک جنگ مسلط ہوئی ہو اور کوئی آسمان سے ایک قیامت کا سما لوگوں پہ گزر رہا ہے. بہت مشکل حالات سے لوگ گزر رہے ہیں. لیکن سب سے جو اچھی بات ہے وہ یہ ہے کہ ابھی تک جو بنیر کی صورتحال ہے کہ وہاں پہ قیمتی جانوں کی ضیاع بہت زیادہ ہوا ہے. یہاں پہ یہ ہے کہ قیمتی جانیں اللہ نے بچائی ہے اور قیمتی جانوں کا زیادہ نقصان نہیں ہوا ہے. لیکن لوگوں کے املاک لوگوں کے کاروبار لوگوں کے گھر بار لوگوں کی ساری چیزیں جو ہے نا وہ تباہ و برباد ہوئے ہیں. اور میں سمجھتا ہوں کہ یہاں کی جو معاشی صورتحال ہے اور یہاں کا جو کاروباری صورتحال ہے تادیر اس سیلاب کا اس پہ اثرات ہوں گے اور لوگوں کے بحالی مجھے بہت ہی مشکل نظر آ رہا ہے. اور اگر حکومت نے ایمرجنسی بنیادوں پر اور بہت ہی مستعدی کے ساتھ کام نہیں کیا اور دیگر اہل خیر حضرات نے اگر اس مشکل وقت میں لوگوں کا ساتھ نہیں دیا تو ان لوگوں کی بحالی مجھے مشکل نظر آ رہی ہے. بالکل بہت شکریہ. ان شاء اللہ.